بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زم عبدالحق او تاسو ګورئ هاو ټو پښتو یوټیوب چینل. دوستانو په دې ویډیو کې به زه تاسو ته وایم چې تاسو به په خپل موبایل کې اردو څنګه لیکئ. دوستانو منګه چې کله په خپل موبایل کې اردو لیکو نو هغه لیکل ډېر ګران وي. یعنی چې منګه کله انګلیش لیکو بیا ور سره اردو لیکو نو هغه ډیر مشکل وي. سیټینګ ته به ځي، هلته نه به زبان چینج کړي، ژبه به هلته نه چینج کړي، د هغې نه بعد بیا ته اردو لیکي. نو دوستانو په دې ویډیو کې به زه تاسو ته یو وړوکی شانتې اپلیکیشن ښیم چې هغه تاسو په خپل موبایل کې انسټال کړئ نو تاسو به ډیر په اسانۍ سره اردو لیکئ. نو دوستانو راځئ چې ویډیو شروع کړو. سبسکرایب کړئ هاو ټو پښتو یوټیوب چینل او ورسره د بیل آیکن هم کلیک کړئ. د دې فایده به دا شي چې زه کومه نوې ویډیو اپلوډ کوم نو د نوټیفیکیشن په ذریعه باندې به تاسو ته پته لګیږي. تاسو به خپل پلی سټور کولاو کړئ. د هغې نه بعد دوستانو تاسو به دلته سرچ کې ولیکئ اردو کیبورډ. څنګه چې ما دلته ولیکو د هغې نه بعد دوستانو د دریم نمبر باندې چې کوم اپلیکیشن راغلی اردو کیبورډ 2017 دا به زه اوکې کم. د هغې نه بعد دوستانو تاسو کتلی شئ دا د دې سکرین شاټ دی او دا به زه د دې ځای نه انسټال کم. انسټال باندې به زه کلیک کم، ایکسپټ به کم. او د دې ډاونلوډینګ سٹارټ شو. ټیک شه دوستانو، د دې نه ښکته دا تقریبا 500,000 کسانو دا ډاونلوډ کړی دی. 4.4 د دې ریټینګ دی چې ډېر ښه ریټینګ دی. د دې نه دېخوا دی دلته سکرین شاټ یې ورکړي. دا تاسو کتلی شئ دوستانو ډېر آسان قسم ته اپلیکیشن دی. د دې په ذریعه باندې موږ ډېر په اسانۍ سره اردو لیکلی شو. ټیک شه دوستانو، اوس راځم واپس اپلیکیشن ته. دا به دوستانو لږ شانتې ټایم اخلي، تقریبا 10 MB دا ټول فایل دی او دا اوس را ډاونلوډ کیږي. دوستانو تاسو کتلی شئ چې ما سره دا اپلیکیشن دا انسټال شو او دا به زه د دې ځای نه اوپن کم. دا دوستانو تاسو کتلی شئ دا د دې بیکګراونډ دی اردو کیبورډ او دا لوډینګ کوي. ټیک شو دوستانو، او دا منګه آف لاین هم استعمالولی شو. ضروري نه ده چې ستا نیټ کوي، بس آف لاین هم منګه د نیټ هم منګه دا استعمالولی شو. نو دا پیل نمبر باندې آپشن دی انیبل اردو کیبورډ، دا به زه کلیک کم. د هغې نه بعد دوستانو تاسو کتلی شئ د اخري چې کوم آپشن دی دا به هم زه مارک کم. اوکې به کم. ټیک شه دوستانو، او د هغې نه بعد به زه دا دویم نمبر چې کوم آپشن دی سویچ اردو کیبورډ دا به زه کلیک کم. دې کې به زه دویم نمبر ډبل اردو مطلب ډبل دا ما کلیک کوم. دوستانو دا چې ما دویم نمبر آپشن څنګه کلیک کو نو دا پکې راغلی. ټیک شه دوستانو، په دې کې پیل نمبر باندې تیمز دي یعنی بیکګراونډ، نو هغه به موږ د دې ځای نه سلیکټ کوو. دا د دې بیکګراونډ دي دوستانو، دا تاسو کتلی شئ. په دې کې به زه تقریبا دا یوه په دې کې زه سلیکټ کړم. ټیک شه دوستانو، دا به زه کلیک کړم. دا د دې بیکګراونډ شو. ټیک شه دوستانو، د دې نه علاوه که تاسو د دې په بیکګراونډ کې خپل تصویر لګوئ نو د امیج آپشن دی. ټیک شه دوستانو، تاسو به ګیلري ته لاړ شئ او د هغه ځای نه به تاسو خپل تصویر سلیکټ کړئ او دلته به ولګوئ. د هغې نه بعد به زه دا بند کړم د اپلیکیشن. دوستانو د دې نه بعد زه میسنجر وکولاو کړم. نیو میسیج ته به زه لاړ شم او دلته به زه څه ټایپ کړم. ټیک شه دوستانو، انټر میسیج کې به زه څه ولیکم. دا دوستانو تاسو کتلی شئ چې ډایرکټ اردو راغله. څنګه چې تاسو ته ما ویل چې دې کې موږ انګلیش او اردو یو ځای لیکو بغیر د څه
جب بدلولو را بدلول نه. ټیک شو دوستانو په دې انټر میسج کې به زه څه ولیکم چې تاسو څه پوه شئ. مطلب زه دلته لیکم سلام. ټیک شو دوستانو دا ما ولیکل. د هغې نه بعد که زه دې سره چېرته خواته انګلیش لیکم نو دا انګلیش دا تاسو کتلی شئ دوستانو. دا به زه کلیک کم او دا اوس ژبه چینج شوه انګلیش ته شوه. نو دلته به زه ولیکم سلام. دا تاسو کتلی شئ دوستانو سلام مې په اردو کې هم ولیکو او ورسره په انګلیش کې مې هم ولیکو. اوس ورپسې زه نور څه هم لیکم نو واپس به دا اردو دلته لیکلی چې ژبه چینج کوئ نو دا اردو به تاسو کلیک کوئ. چې اردو تاسو لیکئ نو او که انګلیش ته اړوئ نو دا دلته به تاسو د انګلیش آپشن وي نو هغه به تاسو کلیک کوئ. زه دلته اوس لیکمه اردو. دا ما اردو لیکو. ټیک شو دوستانو نو څومره په اسانۍ سره ما انګلیش او اردو دواړه په یو ځای کې ولیکل. یعنې مخکې به چې موږ چاته میسج لیږلو نو چې موږ به هغه ته اردو لیکله یا پښتو نو هغې دپاره موږ سیټینګ ته دلته نه موږ چینجینګ مینجینګ کولو. ډېره لویه قصه وه. دوستانو دا یو وړوکی شانتی اپلیکیشن دی تقریبا 10 MB والا. دا تاسو انسټال کوئ او د دې په ذریعه باندې به تاسو ډېر په اسانۍ سره چاته میسج که هغه تاسو فیسبوک کې لیکئ که واټس اپ کې که په خپل میسیجونو وغیره کې نو ډېر په اسانۍ سره به تاسو اردو یا پښتو لیکلی شئ. دوستانو امید ده چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوي او که چېرته دا ویډیو ستاسو خوښه شوي نو ویډیو ضرور لایک کړئ او د دې په شانتې د نور انټرسټینګ ویډیوز دپاره تاسو زمونږ چینل هم سبسکرایب کولی شئ. تھینکس فار واچینګ. الله حافظ.